بعضې څیزونه داسې دي چې په هغې باندې د انسان اودس ماتېږي. نو په کومو څیزونو باندې رونو اودس ماتېږي؟ په وړو بولو باندې اودس ماتېږي، په غټو بولو باندې اودس ماتېږي، او یا د دې نه علاوه که د یو انسان ګوره موږ ورته اودس وایو چارندام هم ورته وي. ولې ورته چارندام وایي؟ ځکه څلور اندامونه شو که نه، مخ شو، سر شو، لاس شو او دا خپې شوې. نو په دې باندې اودس ماتېږي. واړه بول شو یا لوی بول شو او یا باد شو. که دا باد سره د اوازی او که دا باد بغیر د اوازی، په دې باندې اودس ماتېږي. ښه خو هغه باد ګورې چې کوم د بره طرف نه رال پوه شوې که نه، تا ته پته وي د بره طرف نه باد رال، په دې باندې اودس ماتېږي. بعضې وخت کې د انسان نه باد لاړ شي، نو چې باد ته لاړ شي بعضې خلک داسې وي یره وي په دې بادو باندې خو زما پرتوګ لون شو. نو چې پرتوګ دې پې لون شو د هغې ځای انزل د باندې لازم نه دي. ښه په هغې باندې پرتوګ دا نه پلیتېږي. اوس که د یو انسان زخم دی، ګوره دا بعضې خبرې داسې دي چې په دې کې لږ اختلاف شته. زه د امام ابو حنیفه صاحب په مذهب باندې تاسو ته لګیم. ښه په وینه باندې اودس ماتېږي او که نه ماتېږي. نو زموږ په مذهب کې په وینه باندې اودس ماتېږي. موږ سره په دې باندې احادیث دلایل هغه را سره شته. نو دا د امام ابو حنیفه صاحب د مذهب والا دپاره. نو په وینه باندې رونو د اودس ماتېږي. خو څومره وینه ده او هغه ستا یو ځای زخمي دی او هغې زخم نه وینه وبهده، نو که دا وینه وبهده اودس ته پې مات دی. او که دا وینه د هغې زخم نه راووته او د هغې زخم د سر د پاسه ولاړه وه، نو په دې باندې بیا اودس نه ماتېږي. او که د زخم د سر نه وبهده، وینه ترې وبهده یا نو ترې وبهده، نو په دې باندې اودس ماتېږي. بعضې وخت کې انسان په زخم باندې وینه راوچته شي، نو چې د زخم د سر د پاسه وینه راوچته شي نو دې یې زر په ټویلټ پیپر باندې وچکي، بیا لږ راوچته شي، بیا یې وچکي، بیا راوچته شي، بیا یې وچکي. یاره وایي بهدلې نه ده نو اودس مې پې مات نه دی. نه او به ګورې که دا ما په ټویلټ پیپر یا په کپړه یا په خاورې نه وی اچولې، نو دا به دومره وه چې دا بېدونکې وه، بیا به دې پې اودس ماتي. او که نه د هغې نه کمه وه نو بیا په هغې باندې اودس نه ماتېږي. که سترګه کې د دانه وه هغه ماته شوه، هغه اوبه یې په سترګه کې خورې شوې او بار ته راونوتې، په دې باندې اودس نه ماتېږي. او که دغه اوبه بار ته راووتې نو بیا په هغې باندې اودس ماتېږي. غوږ کې درد دی په غوږ باندې راغی او د هغې نه د وجې نه ستا د غوږ نه اوبه راووتې، بار ته راووتې، یا وینه دې د غوږ نه راووته او داسې ځای ته دا وینه یا دا اوبه راووتې چې په لامبلو کې د هغې ځای انزل دا فرض او لازمی دی، هغې ځای ته راووتې، نو بیا په دې باندې اودس دا ماتېږي. او که نه دننه وي بار ته رونوتې بیا پې نه ماتېږي. بعضې وخت کې سړی لامبي نو د لامبلو په وخت کې د دې غوږ ته اوبه لاړې شي، هغه اوبه لږ ساعت پس راووتې، په هغې باندې اودس نه ماتېږي. ښه یا بعضې وخت کې په غوږ کې تیل واچول، له شړشم او تیل خلک غوړي ګرم کړي، پکې واچې، هغه یو ګنټه یا یو شواروز پس ته هغه راووتل، نو په هغې باندې هم اودس نه ماتېږي. که انسان قی او که قی او دا قی په ډکه خوله باندې ګوره بعضې شیدونه داسې دي، اوس ماشي در نه وینه اوس کله په دې باندې اودس نه ماتېږي، منګڼ در نه وینه اوس کله په دې باندې اودس نه ماتېږي، روږې در نه وینه اوس کله په دې باندې اودس نه ماتېږي. ښه اوبو کې دا خلک دا هلکان ټول ورځ زموږ لامبي، دلته هم لامبي او داسې د میرآباد د نیړ ته هم ځي او د کولاډن ته هم ځي. نو که هغې اوبو کې لامبې او جوره در پورې نښته، نو هغې جورې تا نه وینه راښکه، هغه جوره په منځ باندې دوکه، نو که د هغې نه هغه وینه وبهده نو اودس ته مات دی. او که د هغې نه کمه وه نو بیا د اودس نه ماتېږي. نو لنډه خبره دا ده که وینه بېدونکې وه اودس پې مات دی، او که وینه بېدونکې نه اودس ته نه دی مات. بعضې وخت کې انسان لاړې توکي نو په هغې کې وینه وي، نو که دا وینه د لاړو سره برابر وه یا د لاړو نه زیاته وه نو بیا د اودس مات دی. او که دا د لاړو نه کمه وه نو بیا اودس نه ماتېږي. لنډه خبره دا چې وګوره که دا لاړې د سرې بخنې وي
لاړې دې توکړې او وینه پکې ده لاړې سرې بخنې دي اودس ته مات دی او که لاړې د زیړوالي ته مایله وي یا سپینوالي ته مایله وي نو بیا په هغې باندې اودس نه ماتېږي. بعضې وخت کې انسان دا پوزه سوڼ کړي نو چې پوزه سوڼ کړي نو په دې کې دا اوچه غوندې قطره د وینې راوځي. مجاهده خیال لري که نه اوچه قطره د وینه راوځي نو اودس ته کړی دی اوچه قطره پکې د وینې راووته په هغې باندې اودس نه ماتېږي. او که نه نرمه وینه پکې راووته دی پوزه دې سوڼ کړه او نرمه وینه پکې راووته نو که بیا دغه وینه بېدونکې وه نو بیا په اودس مات دی او که دومره نه وه چې بېدونکې وه بیا په اودس نه ماتېږي. بل دا چې کلم پوزه کې اوبه اچې نو په ګس لاس باندې په دې ګس لاس باندې دا پوزه دغه کوه دا پاکوه. او که مسواک در سره نو بیا دا مسواکه ګوته دا هم استعمالولی شي ښځې مسواک استعمالولی شي خو که ښځه دنداسه استعمالوي نو د هغوی دپاره ده ډېره زیاته بهتره ده. نو اوچه وینه د پوزې نه راووته په هغې اودس نه ماتېږي که راووته نرمه وه او بېدون کې وه نو په هغې باندې اودس ماتېږي. که یو انسان قیو که قی او دا قی په ډکه خولې باندې و نو په دې باندې اودس ماتېږي. ډکه خوله څه ته وایي چې ته په خولې کې ډېره په ګرانه باندې به ایسارې ایسارول یې نشي بعضې وخت کې خلک غړم و ایسارول یې نشي نو دغې ته ډکه خوله وایي. نو که په ډکه خوله باندې دی قیو که نو په دې باندې اودس ماتېږي او که په ډکه خولې دی نه که لږ دی وکړو نو په دې باندې اودس نه ماتېږي. بعضې وخت کې انسان لږ قیو کړي لږ ساعت پس بیا لږ قیو کړي لږ ساعت بیا لږ قیو کړي اوس چې دا ټول را یو ځای کې نو د ډکې خولې په برابر دی آیا په دې اودس مات دی که نه. نو چې لږ قی دی وکړو وګوره چې دړه یشیدل دشته و که نه نو که دړه هغه یشیدل دی و هغه ختم شوي نو بیا دې ورپسې لږ قی وکړه بیا دې ړه یشیږي بیا دې ورپسې لږ قی وکړه شوری مه سوچ مه کوه ما ته ګوره زناوره ما ته ګوره لږ قی دې وکړه دړه هغه یشیدل دشته بیا دې لږ قی وکړه دړه یشیدل دشته کم شوي نه دي بیا دې لږ قی وکړه د دړه هغه یشیدل دشته هغه ټول چې را یو ځای کې په خپل ذهن کې یاره د ډکې خولې په برابر دی نو اودس دی مات دی. او که لږ قی دې وکړه یاره اړه مې په قلار شو بیا دې لږ ساعت پس قی وکړه بیا دې ړه یشېده یاره الله مې په قلار شو بیا دې لږ ساعت پس قی وکړه هغه ړه یشېدل پکې قرار شوي دي نو که دا د ډکې خولې نه زیاته وي نو په دې باندې اودس دا نه ماتېږي. بعضې شیزونه داسې دي هغه باسې دغه وویمه مزي د انسان نه لاړه او یا ودي د انسان نه لاړه نو په هغې باندې دغه ماتېږي ښه دا اودس په هغې باندې دا ماتېږي. که یو سړی په دغې باندې نه پوهېږي نو زما نه دې ځان له بیا تپوس وکړي چې کوم شیزونه داسې دي چې هغه لږ دي لږه او د هغې د وجې نه اودس نه ماتېږي نه که په جامه یا په بدن باندې ولګېدل دا پلیت هم نه دي. لکه اوس وینه ده لږه غوندې معمولي په دې لاس کې د ستن ورله او داسې هغه ځای سور شو وینه ترې ونه بیا ده نو که دغه ستا په دې جامه باندې ولګي یا ستا په بدن باندې ولګي نو چې په هغې باندې اودس نه ماتېږي نو هغه شیزونه دغه هم نه دي دا پلیت هم نه دي. ښه که یو انسان وده شو دې ستونې ستغ وده شو او یا دې په ډډه باندې وده شو یا پړ مخې دې وده شو نو په خوب باندې اودس ماتېږي ځکه د ده د اندامونه سس شو او چې اندام سس شي خامخا د اندام نه بیا څه وځي نو په دې باندې اودس ماتېږي. ښه که یو سړی داسې وده شو لکه دا د جومات دا برجی ده مانځله راغلی دی او دې ته یې ډډه والی ده ښه برابر خړلیږي نو ګوره که دا برجی د ده نه لرې کې خو دې شاته غورځېږي که نه نو بس د دې نه پس به دی بیا اودس کوي. او بعضې وخت کې انسان مانځله راشي په جومات کې د مانځه په انتظار باندې ناست دی دا کوناټي یې په ځمکه باندې لګولي دي او دا کونډۍ یې درولي دي او دا لاسونه د دې کونډو نه راتاو کړي دي او دا سر یې داسې راځوړن کړی دی کوناټي ښه مضبوط په ځمکه لګېدلي دي او په دغې وخت کې دی اوده شو نو که دی اوده شو کونډۍ ولاړې دي کوناټي په ځمکه ولګېدل دی پروت یې نه دی ځمکې ته نه یې رسېدلی په دې خوب باندې اودس نه ماتېږي. د دواړو جهانو د سردار مبارک صحابه به رسول الله مبارک خو به د ماسوتن مون ناوخته ټیم کې کو نو چې د مانځه په انتظار به ناستو نو هغوی به هم دا چې ما راته طریقه بیان کړه نو بیا په پوندو باندې کېناستل کوناټي په پوندو راشي یا په ځمکه باندې لګېدلې وي نو د صحابو دا سرونه بلکل داسې راښکته شو
زنه به پسینه باندې ولګېده او په دغه وخت کې به پې خوب راغی چې بیا به راپاڅېدل ځمکې له به نو غورځېدلې نوی اودس پې نه کو بس په هغې باندې بیا مونځ کو نو لنډه خبره ده چې کوناټي دې په ځمکه لګېدلې وي کونډی دې ودرولې وي لاس ته دې تاو کړی یا دې په پټ تړلې دي او په دغې حالت کې اوده شوې غورځېدلې نه په دې اودس نه ماتېږي رکوع په حالت کې اوده شوې د سجدې په حالت کې اوده شوې په ولاړه کې اوده شوې خو په مانځه کې او دا رکوع دا سجده دا قومه دا د په سنت موافق ده نو چې غورځېدلې نه نو په دې خوب سره اودس نه ماتېږي که یو سړی بېهوشه شو او یا لیونی شو نو اگر که دا بیهوشي او دا لیونتوب د لږ ساعت دپاره ولې نه په دې باندې دغه ماتېږي اودس پې ماتېږي ښه